ګرانو خبرمردونکو د وایس اف امریکا ډیو رادیو د خبرونې لوی خیبر پښتونخوا وروستۍ برخې ته نیغ په نیغه د واشنگټن ډي سي نه غوږی تاسو ته هرکلی کوو او د نن ورځې لپاره زموږ موضوع چې کومه ده تاسو دغه وړاندې دوه ریپورټونه واورېدل چې په یو کې د 20 جولای دپاره چې کوم په قبایلي ضلعو کې د صوبایي اسمبلۍ دپاره انتخابات کیږي نو د هغې لپاره تیاری شوي دي دغلته کې امنیتي چارې د پاکستان پوځ او ملیشه عسکرو ته سپارل شوي دي که څه هم په دغه د مخالفه سیاسي ګوندونو لخوا نیوکې کیږي خو د دغه ترڅنګ د شمالي او جنوبي وزیرستان چې کوم ضلعي دي نو په دغه دوه ضلعو کې دفعه 140 پر ځای کړی شوي دي چېرته چې دغه د فې د لاندې سیاسي غونډو ته یا هسې هم غونډو ته یا دغه شانته کې کېناستو ته د هغې چې جلسه وکړي یا کمپاین وکړي په هغې باندې بندیز دی دغه بندیز له کبله سیاسي چې کوم کاندیدان دي د هغه انتخاباتو لپاره هغې ته مشکلات دي او دغه مشکلاتو پر ضد باندې نن په جنوبي وزیرستان واڼه کې احتجاجي مظاهره هم شوې ده او په دغه باندې د شکونه لرل کیږي چې ګنې د واکمنه ګوند پاکستان تحریک انصاف لپاره یو واري بیا یو کوشش روان دی څنګه چې تیر انتخابونو کې په هغوی باندې د مخالفه سیاسي ډلو لخوا نیوکې کېدې چې ګنې دغه انتخابونه سلیکشن وو دغه الیکشن نو دا خبره تاسې څه شیبې وړاندې د اخوندزاده چټان چې د باجوړ نه د پیپلز ګوند یو سیاسي مشر دی د هغوی په خبرو کې هم واورېده قدرمنو اورېدونکو په دغې باندې به خبرې اترې کوو د الیکشن کمیشن خیبر پښتونخوا چې کوم ویان دی سهیل خان صاحب هغوی به موږ سره راځي زموږ سره به عبدالوحید محسود صاحب چې آزاد کینډیډیټ دی یا آزاد کاندید دی د جنوبي وزیرستان نه هغوی به هم موږ سره ملګري کیږي عمران مخلص صاحب د پیپلز ګوند یو کاندید دی د جنوبي وزیرستان نه هغوی به هم موږ سره راځي او زموږ سره زموږ همکار پیر زبیر شاه صاحب هم سټوډیو کې راغلی دی هغوی ته هم هرکلی کوو پیر صاحب ستړي مه شئ بخیر ډېره مننه پیر صاحب دغه پرمختیاوي د سیاسي ګوندونو لخوا چې کومې نیوکې د پاکستان د پوځ د انتخابي عمل په دغه انتخاباتو کې اوس هم څه شیبه وړاندې موږ چې کوم غږونه د خپل سیمې څخه اورېدل نو پای کې هم دا خبره کېده چې ګینې مخالفه سیاسي ډلې دا نیوکې کوي چې پوځ ته د امنیت چارې وسپارلی شي خو د انتخابي حوزې دننه پوځ ساتل او یا پوځ دغه ځای ته پرېښودل دا یو وارې بیا هغه شکونو ته ځای ورکوي چې ګینې دغه انتخابونه د سلیکشن اړخ ته روان دي کوم چې وړاندې شوي الیکشن به نه وي بالکل دغه سچویشن دی تاسو دا غوږونه ما هم واورېدل او دا تش خبره اوس دا ده چې د علاقې ټول د فوج په لاس کې دي او که موږ وګورو د الیکشن نه علاوه چې کوم هلته سره روان دي او چې کوم طریقې سره د انضمام وشو د انضمام نه پس دا یو قسم کنفیوژن جوړ دی چې انچارج څوک دی د علاقو پولیس هلته لېږلی دی خو پولیس په اختیار کې اسم نشته او اف سی آر ختم کړی دی خو بیا هم سزاګانې لګیا دي هغه کلیکټیو ریسپانسیبিলিټي او په هغه باندې علاقایي چې کوم ذمہ داری به وه په هغه باندې اوس هم خلکو نیسي او سزاګانې ورکوي نو داسې هغه جوړ دی چې دا فوج هلته رول هلته هغوی موجودګي او بیا اوس په الیکشن کې نو الیکشن هم که تاسو وګورئ د ټایمینګ او بیا نورې مهمې خبرې هغه دا دي چې هلته اسمبلی کې که تاسو خیال کړئ کسانو زیاتېدو د چې څومره ممبران به وي هغه تاسو محسن داور یو قرارداد وړاندې کړی هغه بیا پاس شو هغه اوسه پورې سنټ ته نه دی وړاندې شوی او سنټ هغه باندې پیر صاحب تاسو خبره کوئ بخیر غواړم تاسو خبره قطع کوم دې باندې موږ سره سو تحریک انصاف د قبایلي ضلعې چې کوم د مومندو نه چې کوم کاندید دی ساجد مومند صاحب هغې راغلي وو هغې هم دا خبره کوله چې په 10 د روانې میاشتې نه 10 جون باندې به دا خامخا د سنټ په غونډه کې وړاندې کیږي او بیا هغې موږ سره دا واده کړې وه که په دغې وړاندې نه شو نو زه به د خپل قام سره ودرېږم د سیاسي پارټۍ سره نه خو بیا د هغې سره چې موږ رابطه کوله کوشش هم کوو د هغې سره رابطه نه هم کېږي نو لکه دغه پوښتنې راپورته کوي ټول غټه خبره خو دا ده چې اوس تاسو وزیرستان نه 2 MNA ګان دي
هغوی خلکو ووټ ورکړی دی، هغوی اسمبلی ته تللی دي او اسمبلی کې چې کوم قانون دی چې په مطابق به لکه څنګه آصف زرداري یا خواجه سعد رفیق وړاندې کړل هغوی نه وړاندې کوي. نو که هغوی MNA ګان نه وړاندې کیږي، هغوی ته خپل عیني حق نه میلاویږي، نو سبا که دوی په صوبایي الیکشن وکړي نو هغوی به څه فایده وي، او هغوی الیکشن والا کسان به کومې داسې تورې بیا وکړي په اسمبلی کې، بلې چې دا اصلي شی کوم اسمبلی ده چې کوم کې قانون سازي کیږي، کوم کې دوی ته به فنډونه میلاویږي، هلته کسان نه پرېږدي. نو مطلب دا دی چې دا ټول شی چې کوم دی، عمل چې کوم دی د الیکشن والا، ما په خپل نظر کې زه دا وایم چې دا یو خو نیت ټیک په صحیح نیت باندې نه کیږي لګیا دي، په صحیح طریقې نه کیږي. او اوس چې څنګه دا ریپورټونه وایي چې دا الیکشن کمیشن هر یو شی فوج ته ورکړی دی چې دوی به پرنټینګ هم دوی کوي، د ریزلټونه کمپایلیشن هم دوی کوي، سکیورټي به بهر به ولاړي او دننه به ولاړي. نو دا خو مطلب دا دی او چې بیا کوم مونږ اوس وینو او کوم مونږ ارو چې کوم کمپینونه لګیا دي په علاقو کې، هغه خلک کولی شي چې څوک داسې ښکاري چې فوج سره نږدې دي یا هغوی سره ولاړ دي، نو هغوی ته میدان خالی دی. نو مطلب دا چې دا شی به ډېر انجینیر دي، دا به ډېر مونیپولیټ کیږي او د خپل خوښې کسان به راځي او هغه کسان به په لاس کې به هېڅ وخت اختیار نه وي. ولې که د MNA په لاس کې نشته، MNA په جیل کې دي، نو زه نه وینم چې یو MPA به سخت ګټه راوړي خپل علاقې ته. موږ سره عبدالوحید محسود صاحب راغلی دی، آزاد کاندیډیټ دی د دغه انتخاباتو دپاره د 20 جولای. ګورو چې هغوی سره د دغه انتخابونو د کمپاین پر مهال دغلته کې د دفعه 140 د لګول کېدو څه ویره ده، په هغې د دوی کمپاین ته څومره زیان رسېدلی دی. عبدالوحید محسود صاحب تاسو هرکلی کوو، ستړي مه شئ. وعلیکم السلام، ډېره مننه ستاسو ټولو ملګري او ډیوه ریډیو. ډیره مننه کو تاسو، ډیره مننه. وحید صاحب که دا راته وایي چې دغه چې کوم د په 140 لګېدلې ده، د دغې ستاسو په انتخابي کمپاین باندې څومره بد اثر شوی دی؟ د دفعه 140 چې لګېدلې ده د زموږ په کمپاین باندې د ډېر بد اثر لګېدلی دی. ولې چې دفعه 144 دوی هلته لګولې ده، نو په دفعه 140 کې خو ته نه سیاسي غونډې کړی شي، نه هلته ته میټینګونه کړی شي، نه جرګې کړی شي، نه پروګرامونه کړی شي. نو خو خبره لویه د افسوس خبره او لویه د پریشانۍ خبره دغه ده چې دلته دوی یو مخصوص کسانو ته خو ګرون بالکل آزاد پرې شي دی. هغه د پاره نه د 140 تا او نه نور څه داسې مشکل څنګه ورته شته. عبدالوحید صاحب بخښنه غواړو، عبدالوحید صاحب بخښنه غواړو د تاسو چې کوم خبرو وکړه چې ګینې ځینې خلکو ته دغه د دپا 140 باوجود دغلته کې د خپل کمپاین اجازه شته دی، تاسو د دغې خلکو د سیاسي پارټۍ هسې نوم اخیستی شي؟ اوس خو ښکاره خبره ده، وی کوي. ګوره دلته ډېر کسان ولاړ دي، ځینې آزاد حیثیت باندې ولاړ دي، ځینې د پارټۍ کسان ولاړ دي، خو زه د چا نوم نه اخلم، ټولو ته پته لګېږي. خو زه صرف دا وایم چې دلته حکومت هغه لکه په پوره ملک کې دوی د خپلې خوښې کسان په هر ډپارټمنټ کې په هر سیس کې دوی خپل راولي. نو غواړي چې په قبایلي سیمه کې یا په قبایلي اضلاع کې اول ځل صوبایي الیکشن یا ټاکنې روانې دي. نو دوی دا کوشش کوي چې دلته د دوی د خپلې خوښې کسان راشي. دوی نه غواړي چې داسې کسان مخته راشي چې هغه د خپل ولس او د خپل قوم او د خپل وطن حقیقي نمائندګي په اسمبلی کې کوي. نو په دې حواله کې موږ مختلف خبرې شوې دي، مختلف د الیکشن کمیشن سره خبرې شوې دي، دلته چې کوم د ډیپټي کمشنر سره خبرې شوې دي. خو موږ په دې خبره باندې پورا پوهیو چې د دوی په لاس کې هم هیڅ اختیار نشته، ولې چې دا اختیار د پاسه راځي، هلته فیصلې ټولې د پاسه کیږي. نو دوی که ډېرې هڅې وکړي خو د دوی په لاس کې هم څه نشته، ولې چې د څو ورځې مخکې
یو ډېر ذمہوار زموږ د ضلع یو افسر ما سره خبرې وکړې هغه په دې شرط باندې چې زمانوم نه خلې نو هغه دا خبره کړې و چې د دفعه 144 خو صرف د مخصوصو خلکو لپاره لګېدلې ده هغه خلک چې کوم دوی پوهیږي چې دا د ملک د خپل علاقې او د خپل وطن او د خپل مظلوم یا محکوم یا غریب ولس حقیقي ترجمانی کوي نو هغه ته دوی ستونزې جوړوي هغه لکه تاسو ته څنګه پته ده چې زموږ کمپاین خو روان دی موږ خو به ان شاء الله اخري هدف پر زو اخري چې پر زموږ په لاس کې په طاقت وي زموږ په جسم کې طاقت وي موږ خپل جدوجہد جاری ساتو ولې چې دا الیکشن د ټاکنې دی موږ څنګه نه کوو خو دا خبره ده چې دوی هر قسم حربې شروع کړې دي زموږ څومره تکړه ورکران دي کسان دي څوک هراسه کوي څوک چاته دمکۍ ورکوي او ډېر په درجنو کسان زموږ نیولې دي نو په دې ملک کې چې څوک حقیقي نمائندګي د خپل علاقې کوي دلته څوک سپینه خبره کوي دلته څوک روغه خبره کوي دلته په یو مخصوصو ادارې باندې دوی مطلب یو الزام نه بلکې هغه ته یو آینه ښکاروي چې تاسو داسې مه کوئ نو هغه حالت به داسې وي هغه حالت تاسو ته معلوم دی زموږ د جنوبي او د شمالي وزیرستان چې کوم منتخب نمائندې دي هغه نن په جیلونو کې دي هغه صفه خبرې کولې په پارلمان کې د قوم د وطن حقيقي نمائندګي کوله زموږ خلک زموږ وزیرستان خلک نردونه غواړي عبدالوحید صاحب غواړي دوی دا غواړي چې زموږ په علاقہ کې اول امن ضروري امن شي او عبدالوحید صاحب تاسو موږ سره اوسېږئ دوی اول ترجیح دا ده چې په علاقہ کې امن راشي خو تر اوسه پر په بدمرغي سره زموږ په علاقہ کې امن نه دی راغلی عبدالوحید صاحب تاسو موږ سره اوسېږئ موږ سره سهیل خان صاحب راغلی د الیکشن کمیشن وایان د خیبر پښتونخوا هغه موږ سره ملګری شوی دي سهیل خان صاحب تاسو سره کله کوستړي مشي جی مهرباني صاحب ډیره مننه سهیل خان صاحب دغلطه د قبایلی ضلعو چې کومې وزلې دي په خیبر پښتونخوا کې نوې شامل شوي دغلطه کې د انتخابونو لپاره چې په شلمه جولای کوم کېدونکي دي په دغه د لپاره کومې تیاری شوې دي او دغلطه کې تیارو کې تر ټولو مهمه خبره د امنیت خوندي ساتلو لپاره چې کوم واقع اختیار پوز او ملیشیا عسکرو ته ورکړل شوی دی او دا هم ویل کېږي چې ګینه په دې باندې مخالفه سیاسي مشران خوشاله نه دي چې ګینه د انتخابي خوځو د نن او بهر هر ځای چې کوم دینو لکه دغلطه کې واقع اختیار د پوز په لاس دا چې دي تاسو خبرنن په دې باندې نوټیفیکیشن اسلام آباد الیکشن کمیشن د طرف نه کوم راغلی دی تاسو مخه ته تاسو تیر شوی هغه کې دا خبره ده چې زموږ چې د پاک فوج یا د بیرا سکیورټي ادارې چې څومره دي کدا په پولیس سټیشن کې دنه دي او که بهر وي دا به هغه ورځ باندې د پریزایډینګ افسر دا یو قسم د ماتحت وي پریزایډینګ افسر په دې باندې انچارج وي او دای چې قسم قدم یا اخري هغه بالکل داغه په اجازه سره وي چې دای داسې پوېږي چې د انتهایی صورتحال مطلب ناګزیر دی یا ضروری دی بیا د خپل کوم د آرمي انچارج د متعلقه دغه ځای چې کوم انچارج دی یعنی د علاقې یا د یونټي یا دغه والا نو دې هغه سره بیا او د امنیت لپاره یا د کاروایی لپاره مخکې ریپورت کولی شي څنګه دا یو پالیسی میټر دی د وخت په دې ځای باندې چې موږ ته خدای یو نوټیفیکیشن ملاو شوی دی او زموږ د ماته یو دفتر دی نو د دې باندې دا ویل چې الیکشن کمیشن باندې اعلامیه جاری کړی دا نو غیر خبره ده په دې باندې با غور هوښ شوی وي یو فیصله به باقاعده په مشاورت سره شوی هغه دغه نه دور ماته زیات علم نشته چې چا سره خو بهر حال الیکشن کمیشن کې خود تاسو پته لرئ مطلب کوم د زموږ چیف الیکشن کمیشنر څخه دی وتره ممبران صاحبان دي او هغه دا فیصله کړې ده سهیل خان صاحب خبره بل هم ده دغلطه کې د خلکو ویره دا چې ګینه الیکشن نه ده د سلیکشن د لپاره تیاری روان دي په تیر انتخابونو باندې هم دغه نیوکه کېدی به چې کوم تاسو ته خلک دغه سي پیخ راپور کې چې ګینه په دغه ځای کې د دوی سره زیاتې شوې دي وټونه چې کوم دینو هغه د پوز په خوخه دغه مختلفو ځنې سیاسي مشرانو ته ورکړل شوي دي نو په هغې باندې چې کوم تیر انتخابونو کې د خلکو کم کړل
نو که بیا داسې واقعیت کیږي نو بیا به تاسو هغې سره څه کوئ؟ ګورئ جی تاسو ته دا پته ده چې یو باقاعده مطلب ټیم د الیکشن کمیشن ډسټرکټ ریټرنینګ افسر او ریټرنینګ افسر زموږ ډسټرکټ الیکشن کمشنر او ورسره متعلقه ضمني انتظامیه دغه ځای یا چې څونه زموږ متعلقه نور رابطې دي مختلفو ادارو سره نو موږ په دې باندې پوره کوشش کوي او دا څنګه د ټرست او د اعتماد خبره ده نو ادارو باندې اعتماد کول پکار دي. موږ کوم اقدامات کړی دي یا کوم موږ کوششونه یا موږ طرف نه کوم اقدامات چې موږ دا دي ان شاء الله تعالی د ټول لپاره به کوشش وکړو چې ټول مطمئن په دې باندې او شي هغه چې چاته موږ الیکشن کمیشن په نظر کې ټول یو شان دي کوم هغه کې موږ ته یعنی غوړه یا دغه نشته موږ د پاره ټول چې یو څه مواقع ورکی یکسا نغور کی کنه توجه ورکی دا چې ایله ان شاء الله تعالی دا توقع ساتم چې به خیر دي. صحیح. تاسو وایئ چې د الیکشن کمیشن چې کوم دینو د چا سره لکه دغه نشته هغې دپاره ټول یو شان دي خو که د نورو دپاره هغه بیا بله خبره ده. بله خبره دا راته ووایئ سهیل خان صاحب چې دغلته کې دا په 144 چې کوم دی په شمالي او جنوبي وزیرستان کې لګول شوی د موږ سره عبدالوحید مسعود صاحب دا وخت په لاین دی د هغې سره زموږ خبرې کېدې نو هغې دا خبره کوله چې دغلته کې ځینې خلکو ته چې کوم د خلکو یا د ادارو نږدې خلک دي یا د دې وخت د واکمنو سره ډیر خواږه خلک دي نو هغوی ته د الیکشن کمپاین کولو اجازت شته. هغوی غونډې هم کوي په هغې دپاره د په 144 چې کوم دی نو هېڅ اثر په هغې نه پرې باسي او دلته کې چې کوم کاندیدان په سپینه خبره کوي په ډاګه خبره کوي هغوی ته بیا مشکلات جوړیږي هغوی ته دمکیان هم ورکول کېږي کسان هم نیول شوي دي د دغې به تاسو څه حل دا چې دی اوس دا خو موږ ته داسې په تایري شکل کې یا هغه کې څه څنګه نه دی بل شي او کو وی هم د زمونږ ډسټرکټ ریټرنینګ افسر چې ریسپانسیبل دی ذمہ دار افسر دی او د متعلقه ډسټرکټ الیکشن کمشنر افیس متفق راوړي دا خبره زما په خیال نه په کار کوي او داسې نه دی په کار خو ان کیس ویو ما د دې پورې تر باندې ګور بل چې ته خو دې مړ سره زموږ الیکشن کمیشن دفتر سره کوم را دي تاسو ته هغه په دې باندې پرامپټ ایکشن دی د قانون مطابق آی د قانون د لاندې ان شاء الله تعالی دا اخلي بالکل دا موږ اخلو د په 144 ختم چې کوم دینو دا تاسو نوټس کې نه دراغلي د په 144 ختم په داسې حال کې چې انتخابات را نږدې دي نه جی نه دا نه ما چې چاته د شکایت کنه دي او دا ورکه امن د پاره ایڈمنسټریټیو دغه ګورنمنت ډیسیژن کړی نو په دې خو څه نشم ویل خو کوم شکایت چې لکه تاسو وایي چې تاسو یو شان دغه ته تمام چې تاسو کوم چې څه داسې شکایت وي نو هغه زموږ ډي ار او سره رابطه وساتي متعلقه نه که د ډي ار او سره کمپلینټ شوی هم وي شکایت شوی هم وي نو دا هغوی کاروایی بیا په دې خو به ماته د څنګه دغه نه خو بیا ماته علم نشته چې شوی او غي بلازمي په دې باندې الیکشن کمیشن دی عبدالوحید مسعود صاحب موږ سره موجود دی عبدالوحید مسعود صاحب موږ سره موجود دی. مسعود صاحب تاسو د سهیل خان صاحب نه کوم پوښتنه لرئ په دغه موجوده حالاتو باندې؟ جی اول خبره خدا دا چې په دې حالات کې چې الته ټاکنې روانې دي په قبایلی سیمه کې اول ځل ټاکنې روانې دي نو دلته حالات د څو کالونو د لس کالونو د حالات خراب دي نو کدل ته دغه یو سلویش وی نو دوی ته په کار ده چې په داسې حالات سچويشن کې په داسې حالاتو کې خپلتا کمپاین کول ډېر ګران دي نو دوی ته په کار ده چې د دغه 144 دوی د الیکشن پورا فوري ختم کې هغه نه بعد دوی بشک ولګوي خو فل حال التا د ډېر زیات مشکلات دي زمونږ ته مونږ چې یو غونډه کوو نو التا مونږ ډي سي مونږ کوي او التا زمونږ یو اپلیکیشن کله مونږ یو دفتر ته ځو کله بل دفتر ته ځو پورا ورځ تیر شي خو زمونږ اپلیکیشن قبول نشي نو دا چې مونږ اپلیکیشن ورکړی دی التا اوس پراته دي نو مونږ په دې خو زه پوهیږم چې په دې خو زه الیکشن کمیشن والا یا با کسان زه دوی ګرم ملامت نه ګڼم ولې چې د دې د سکیږي د دې شاک یو لوی نور قوتونه دي یو لوی قوت هغه غواړي چې دلته کوم په د علاقہ کې په د ملک کې کوم حکمران جماعت هغه ته یو دوی کوشش کوي چې لار جوړوي چې
بیا خاص کر دوی دا دفعه 144 وګورئ نو دوی زیات فوکس په جنوبي او شمالي وزیرستان کې دلته دفعه 144 لګولې دي نو دوی په دې خبره باندې دا کوي چې دلته په دې خلکو کې و شعور راغلی دی په دې خلکو کې د دې خلکو سوچ بدل شوی دی دا خلکو اوس تبدیلی غواړي دا خلکو اوس یو نوجوان قیادت غواړي دلته د خلکو سره دغه سیمې سره چې د شتلس کلا کوم تکلیفونه کوم د دې سره ظلمونه شوي دي د دوی حقونه چې اندي ملاو شوي هر قسم د دوی سره ظلم شوی دی نو خلکو کې اوس د پوهه راغلی دا چې دوی یو نوجوان او تعلیمات خلکو دوی اسمبلی ته لګي نو د دې وجنه دلته دوی دا یو زخه د داوایم چې پری پلانینګ باندې په شمالي او جنوبي وزیرستان کې دوی دا شی لګولې دي چې په تیرو ټاکنو کې هم داسې خلکو د اسمبلی ته لاړل چې هغه په اسمبلی کې هغه سپین خبره وکړي او د کوم حقیقي نمائندګي وکړه نو اوس دوی بیا په دغه یره کې دي چې کا د جنوبي او د شمالي نه د درې څلور سیټونه لري کدا دینه زمونږ اسمبلی ته داسې کسان راشي چې هغه د قوم او د وطن او د خپل علاقې حقیقي نمائندګي کوي نو د دوی د لپاره خو دا ستونزه ده دوی خو داسې غواړي حکومت غواړي او د دې ادارې دا غواړي چې داسې خلک راشي چې موږ څورته وایو دوی زمون خبره مانی چې موږ څورته وایو نو موږ خو هغه امیدوارانو کې نه یو چې موږ چلېګو موږ خو به د ولس په خپل چلېګو موږ خو د وطن او د عبدالوحید صاحب تاسو عبدالوحید صاحب په اسمبلی کې بیانو او سوال خان صاحب نمائندګي بلتا کوو سوال خان صاحب دی وایي چې ګینه دغلته کې الیکشن کمیشن یا نور کوم ادارې دي هغه به وسه دي دغه په شابه چې کم خلک دی هغه ډیر زیات زورور دي او دغه زورور خلک چې کم دي نو د واکمنه ګوند لپاره مخکیم دغلته کې داسې کړي دي او اوس هم کوي نو دې ته به تاسو څه ځواب وایي ستاسو اداره څومره اختیار لري چې دغسې شکایتونو یا دغه شانته ګیلې چې کوم دی نو هغې ته ځواب وکړي ګورئ جي مومن صاحب دا څه دی چې لکه تاسو نن که تاسو په نوټس کې نو الیکشن کمیشن پرون وزیر اعلی په دفتر کې د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی په دفتر کې یو غونډه شوې ده چې په هغه کې د لاسود قرضو نوجوانانو ته د ورکولو یو تقریب شوی دی نو هغه پرون موږ په هغه باندې الیکشن کمیشن نوټس واغست او هغه کې موږ وزیر اعلی شوکات ته ایشو کو او نن په هغه کې الیکشن کمیشن باقاعده چیف الیکشن کمیشن اسلام آباد د طرف نه باقاعده آرډر وشو چې دا فند کم ریلیز شوی دی هغه هم فریز کوي یعنی منجمد کوي او دا سکیم باقاعده رکاو کوي سوال خان صاحب تاسو موږ سره سپر ویکی ماستر افیسر بلیټاس چې بي زه فکر کوم د سوال خان صاحب د ټلیفون کرخه موږ سره قطع شو او دغه خبره چې کوم دی وکړه پیر صاحب چې ګنې د الیکشن کمیشن لخوا دغه امر وزیر اعلی ته شوی دی چې ګنې دغه کوم یو عرب روپۍ چې کوم ځوانانو ته ورکړي 15000 ځوانانو ته په بیروزګاری د لپاره د انصاف روزګار سکیم په نوم باندې چې کوم دا سکیم دی شروع کړی دی اعلان وشو دغه پیسې پریز شو هر څنګه چې دا دغه د کې چې کوم تقسیم شوی دی دغه نه د الیکشن کمیشن نه خبرتیا یا خبر نو او کنه دغه هم د دې سلسله یو کړی دا او دلته کې چې دا کوم زمونږ سره عبدالوحید مسعود صاحب موجود دی کینډیډیټ د انتخابونو زنه هم د خپل سیمې نه په خپل لګیا دی دغه خپل قصه کوي چې ګینه دغلته چې کوم دوه وتی کاندیدانو د قومي اسمبلی لپاره تلیو هغه ته چې کوم ادارو ته دغه نه کوم مشکل جوړ شو چې هغه اوسم دا وخت په جیل کې پراته دي دوه علي وزیر او محسن داوړ هغه نه غواړي چې دغه سي کاندیدان نور چې کوم د صوبایي اسمبلی ته راشي چې سبا لغی ته بیا دغه کاندیدانو مخ نیول نو دی به داسې کاندیدان راولي چې هغه د دوی د خلی یا د دوی په خوخه باندې کارونه کوي او یا چې کوم د په خوخه باندې چې کوم دینو لکه غږیږي پیر صاحب د دې قسمه حالاتو په تناظر کې چې تاسو کوم راتلونکو انتخاباتو ته ګوري په شلمه جولای باندې دغه څومره به فری اند فیر او دغه
کېدای شي فری خو دې اصل کې خلک هم نه دي چې کوم به الیکشن کې برخه اخلي نو الیکشن خو پرې دوی څنګه اوس د وحید خبره وکړه څنګه ما ول تاسو ته ویل چې هغه ښکارال ته منیپولیشن شروع دی دا الیکشن په دې نیت نه کیږي لګیا دي چې واقعي دوی اوس دا وایي چې دا قبایلي سیمه خلک به موږ انسانان وګڼو دلته موږ ترقي راولو دلته به موږ تعلیم روزګار او نور موقع دا په دې ټایم کول د انضمام چې کله دیو کو نو دا د پی ټی ایم پاره وکړو چې د پی ټی ایم سره طریقې سره خلک ورنواړي او دا یو خبره خلکو ته ورواچوي چې هغه په مشغوله کی بیا هغه وشو بیا الیکشن ولا کیسه ورواچو نو الیکشن مقصد دا دی چې خلک بلګ مشغول شي لګ بنور پی ټی ایم کې توړ راشي څوک به الیکشن ته ودرېږي څوک به نو ودرېږي او هغه بنیادی خبرې به هلک به یې شي بلکې خلک خو چې کوم دی هغه وایي چې موږ ته الیکشن په کار دی نو موږ ته هسپتال په کار دی نو موږ ته ژوند حق راکړي چې موږ ژوند تیر کو موږ په خړ کمر کې سو شو سره روان دي په شمالي وزیرستان کې سره روان دي چې کرفیوګانې دي او الته ډېر بد حال دی هدفي وجنې دي امنیت صورتحال دی ته باجوړ نه واخله تر هغه پورې نو دا خو سنه د لک خلک دي چې هغه هم هغه سره مرسته ده هغه لګیا دي د الیکشن کې نور عام خلک چې کوم دي په الیکشنو نه دي هغه ته نور ستونزې دي هغه ته ژوند د سروایول چې ورته وایي چې د ژوند کولو ورته غدي نو دا ټول الیکشن اول سٹارټ نه د انضمام نو واخد الیکشن پر ټول خلک په نیوکه کوي خلک وایي چې دا نیت صحیح نه دی دا او مصیبت دا دی چې ډي سي نو واخلا تر د الیکشن کمیشن پر ایسو کوم آزاد نه دی او په خپل فیصله نشي کولای چیف منسٹر خو بالکل هم نه دی آزاد او نو چې یو ځل پارلیمنت کوم نېشنل اسمبلی دا غن دی آزاد نو پښتونخوا اسمبلی به څومره آزاد وي او دوی سره څومره واک اختیاري چې دوی فیصله وکړي د ولس لپاره نو دا ډېر بنیادی خبرې دي او ما څنګه ویل چې دا الیکشن به سلیکشن دی د کې به الریډي دي کسان ټاکلي وي هغه مخکې راځي او نور چې کوم دا خبرې دي الیکشن کمیشن دی چیف منسٹر دی اسم نه دی دا پیسې چې کوم تاسو ته عمران خان ډېر مخکې نه د قبایلی سیمو ته تلو نو دا به هم په اختم خلکو چې دا د الیکشن کمپاین یو حصہ ده چې ته هر یو ایجنسی ته تقریبا تل د ورغزو ته لاړو د باجوړ ته لاړو وزیرستان ته لاړو شمالي ته جنوبي ته نو مقصد دا دی چې دا بدوی خپل کینډیډیټ پر راولي خپل کسان پر راولي او څنګه تاسو چې دوی به کوشش دا وي چې محسن اولی وزیر دوه کسان په اسمبلی کې را نشي چې سبا دوی ته بیا هغه خبره راوباسي هغه خبره باندې باس کوي هغه باندې خلک حکومت دې ته مجبوري چې پام وکړي چې کوم د ولس خبره دي چې کوم د خلکو ستونزې دي هغه حق لا ډیره مننه پیر صاحب تاسو هم د ملمنو سوال خان عبدالوحید محسود صاحب داغي هم ډیره مننه کو چې راغلل په دې پروګرام کې موږ سره دغه و چې کوم نوې شامل شوی ضلعي په خبر پښتونخوا کې دغه د انتخابي کمپاین بالخصوص به د شمالي او جنوبي وزیرستان چرته چې یو تل دفعه یو سلسلور ختم پر ذکر شوی د دغلت کې د انتخابي کمپاین په وخت باندې کاندیدانو ته مشکلات دي او بیا دغه انتخاباتو په حق باندې چې کوم د اپوزیشن یا د مخالفه کاندیدانو کوم نظر دی دا کوم نیوکه دي په هغه باندې هم د سوال خان صاحب د خپل تاسو ځوابونه اوریدل نو د خپل ټولو ملمنو مننه کوم د پروګرام وخت په دې